دوستانو ټول سره شیشه وټکوي نه نه ستدا ته وس مصروف مصروف دی وای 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 تانی سلامونه سردار وعلیکم السلام سردار استاد سلامونه ټول مرګرو ته کوم بس سردار باندې سلامونه کوي خو سردار موټر ته ناشته او کړی لا خرابې کړي ما بس دغه کړی وای کچر ته اړ تر واخا کلیر و راشه کلیر راشه کلیر کوم دی دغه راغله ترې خلیل ته اپشن واچو کوم ته لایف ته وسو را ګور تیر شو ګور سلام علیکم شنوازا دل دبې کنه اپشن کې وای چته رورا خیر چته خلیل ته وسړه ولا خلیل دغه کوم لوکیشن درا چې مال ده ځان راولا سو اسماعیل خان زتا شند لګما وای تا دې ته نه کیو رور ده کنه رور ده اسپین از تور ام دسمه کوا څنګه دې ته ګورې له ماته بس راشه کنه خلیل ته زړه واچو کنه تا باندې خرچه نه کوي یاره خلیل خلیل ځان اورا سو خاصه ته مشن دې بای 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 خدای په امان ولا رات زنګ شه ولا رات زنګ تر اوخته خا خا هیڅ ګر او ته ما خپل خاني تر اوخته کله سو تر اوخته خا اگر وشته لایف کې دروست خبر او دې خیر ده او بخنه وایم زما میسج وایا والک دا خلیل پتا خرچینه کیدا سړی کو ولی هاي وعلیکم السلام ورکا خلیل ته دا لوکیشن مو ته داسې وته ولګا یا ادرس مو تر ولګا ری خلیل دا سره و خلیل وکور مې دی بوندو وایي ستا بوندو وایي ونا ولا دوستانو یو ورک یو خلیل دا غره اسماعیل چې خلک سره ظلم کوي یار دا څنګه نه وایي صحیح ورک مو ته لوکیشن ورولګا ما غا نومر ولګا ستریت نمبر ولګا ما خلاص منځري نو ماشاءالله شستې ولا نظر مات شات شات پیر پیجنې دوستانو دا فلټر نه لګي دا خاصم نه خسته کې مو خراب مو ته درس ورولګا عجیب دی واجی تا نه قربان شم خلیل دته دی واجی د مخ کیدار کې ناست دی واجی د سم زمره ویلنو کومولیا واجی د واجد ستاند وال کنه واجد مرور دی غنه دی نه قسم نه دا نو واجد مننه ګور واجد مننه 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 قربان دي شم واجد جان تا نه قربان دي شم جوز لايف کی اوس بت خلق زنګونه وای نه والم مرګره د چکر تر راغل دین دغه هغه لايف دغه زنګول دسه کړو بس یو اسماعیل دغه نه زه سره تل رالم کنه باغډیر مخ کی خبره و او ور اسماعیل د زنګونه رواني ولی یو ولی او جوز رویلی درور جان بس بیا زنګونه سٹارټ شو ماړه دام نه کور ودان هر یو له دوسه جوابونه زلی ونه کیګم دونه جوابونه ورکم قسم دی په دې خاطر زه واتس اپ د شینه کارو دغه سره کار نه هبکی نه زراول نه به چوب دغه نه معلوم خبر هم معلومات څنګه هول زه هم درزم راځي په خیر راشي راځي په خیر راشي ولی کار درته بلاک سو کرشلی کړی قربان شم سلام اسماعیل خان جان وعلیکم السلام دی رور می انا سره کلی ولا یو بل ته دغه مکو خیر پلیز تاسو د برادر چې مکو برادر عزیز هغه یو بل تری فلیور کړو سلام علیکم سلام علیکم سلام چیر تروانی بوزو اسماعیل خان خانی ته وځو ګل دروغ ولې چې څه تروانی صفه خبرې وکړه اوس کته دروغه خدای دې ناراضه کی وعده نه دی اسماعیل خانی تروانی په قران کې سره غبل کوم شلګه مشروبات دې وځو کوم تا سردار اوس زوس دروغ هم کو خدای پاک به میراني سي ها پاتل شکم دې سي مکمل به تاسو سپینو سي په هر خبره کې په خوده چې سپینو سي ګل در سره الله سره سپاره وانه زه کورن کیس کلم خراب چې الله نه یو شی نه پټو انسان نه پټو انسان نه ولي پټ کو خو سپایم نه خیلون کله کله کو چې لیکل یې کړو نو کې اسماعیل مارا جیک ته درون څنګه تا جیک کومرو څنګه تا درون تا جیک ولا رو رګ سمکه و د څنګه دا دا مارا جیک ده خان دی بس کار زب اسماعیل له سوګر جیک کوم سم ده غرغر او غرغر دی تللی دی دغه غرغر خو دا کې دی په جیل کې دی نه پوهېږم فالو کونین سوګ و راجیک وس مې ورته کټم کړل وادرې آلته به سلام را آلته به سلام را ولې ګورل تلای فتانو زنګ مکوې دا اسماعیل لایف خراب دی موږ دې نه لایف راغلیو او خپل خپل غبل راغلیو تاسو په سي زنګونه وای
هله کوم چې زنګ ورته ونه او نه تاسو له لمبر هم درکې بیا تاسو بس داسې ټز زنګ راوې نو خو پوېږې چې دلته په لایف کې دی یو د بچا کټ کو بیا ورته زنګ ولې راوې بس هله کېش خپه نشه بس اسماعیل ته بزه تورې جنې راځي کاکا مه تورې تر دې کې پښتو خبرې اوسه شروع کړې ولې زه ستاسو ژبه نه پېم په نو ته یو کس ولې مړ شوم ولې مړ مړ شوم دې مې څه ځنګ ما راشه نه چې شه ولې روجا کله ده سعید روجا نه وکړ سعید سعید و با دیگه حساب را که تاسو نیولی لانو دی ولا قسم ده تورین ده یو نیم باز جنه ایری گی ده ده تصویر ده ولا که سو جگه رو وکیل لیوانه که اغا نیجی ده ده کمیمتون والا ده غولو دی قسم که خوده ده فلور کم نخلی نخلی کیجی بگه چنگا؟ فلور لکم ده مخلص سلام ورکاو لندن نه وعلیکم السلام مخلص سلام و علیکم مخلص آوری سلام و ورسی جه مخلص جار دشم سيجي مخلصة جار دسيم والله سيجي مخلصة جار دسيم والله سامي وباتسا شوفي بيتسا اوفدة يال دانكي شو دانكي بوستي ياشو دا يقرم يزاجي يلو نومم يدا يزاجم يدش نوغي كروجيش يون دا يزاجي شو وانش يزاجي سكروز لابو نومم Daj, nađi još jedno. Nađi još jedno, gajde, odigram ja na meč, šta mi ovo bre zoveš ove ljude ovuda? Nađi ti još jednog. Ne mogu ja, nađem nikog, nađi ti. Drangiđi neko iz... لری دا ما سره سره خلک اسی شریک دی بلکه دی کسره یو پیسه دم سو شریک شي اسن نه ولا ولي شان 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 اوربل ولا کدی خو زړه پکړ وړ راويسته ما غاځه هم نه ورک شو اسمیل جان دی ته قربان دي شنو سلام علیکم سلام وای بشل بي صدام پکې شریک شم څنګه شریک کی ته دا لکان ډیر روان دي ته نه نه نظامونه راوړ دي سخت سخت نظام ډیر نظامونه خراب خراب نظامونه دل دراته غلې شم خسته دی ولې نظر مات دوستان فلټر نه لګولې مونږ دا فلټر نه لګوم بس دا شي دی نو ته کوي ولا یتا د سپې درسې کار وکړي هغه دې فلټر کې سړې سپینې تا څه سپین کی سپین ته دې بلټر لګاو چې تا تورکۍ نور اګه رنگ واچو مکه رنگ ولا اسماعیل استاب هم کنه کې تخنیکی چې زوري په وادر سپین شوی زه مې کنه تخنیکی مونږ چې مونږ د تور شوی و قسم دې ته فرانسوي جنکې ټولې تاسو کنه نه کړی ولا کې سره غپ لګو ته دا ولې ته فرانسوي کوسي څنګه دې توريان ولا چې په نوم خسته جنې توريانو په څیر روانه ده تاسو کې څه تکلیف دې مخانده وتا ہے پتی پخپن نوم راونی سمنگ لے راگا کنا اسماعیل تے نوم اخو کال ہے اسماعیل السلام علیکم السلام خی خی الحمد ولی اللہ اکی چرتا ہے استاد یار سوگا اکی چرتا لار وسا اکاش کاش کاش ولا کورت تلے اگا کورت تلے اگا تا کس لاند دیو تا زما سره روانه دي چې ور روانه هغه به لوکیشن نشته زه به لوکیشن بلدم پرامپورټ زما دویم کور دی ولې ته فرانسې نه ته بیګ قسم دې پرون هم پرامپورټ کې هغه لکان سره نشته مو دلته په دې کې سو کال تیر کړی مو ته لازم دي چې لاشي دې سره ته نیوست زه خبر نه مو چې راتل ما ولې چې تل سردار سره نه مالخین کزړه ویډیو ولې ګور سو په خلک